بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه انهریټنس سٹارټ کړی. په انهریټنس کې مونږه اول سنگل انهریټنس، بیا ملټیپل انهریټنس، بیا ملټی لیول انهریټنس. دا څومره ټایپس مونږ کتلی وو. مونږ دا د پبلک انهریټنس کتلی وو. مونږ سره انهریټنس په دریو طریقو کېږي: پبلیکلی، پروټیکټډلی او پرایویټلی. مونږه په تیر چې کوم کلاسونه اخیستي وو په کې مونږ پرایویټ کتلی او په نن ورځ کې چې دا څومره کلاسونه مونږ ریکارډ کړل دا مونږ په پروټیکټډ باندې ګورو. یو جنرالایز اگزامپل دلته مونږ ورکوو. د یو پیرنټ کلاس مونږ یو کلاس جوړ کړلو بیس په نامه باندې. په دغه کې د درې وړه قسمه ایکس سپیسیفایر نه لاندې د پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې مونږ یو ویریبل ډیکلیئر کړلو، او چې وکړلو د پروټیکټډ ایکس سپیسیفایر لاندې یو ویریبل ډیکلیئر کړلو. اوس چې کلم او کدلته مثال ز پرایویټ ولیکم، پرایویټ چونکې انهریټنس کیږي نه، نو دغه وجه نه دلته ما نه لیکلی، هسې دې ولیکم ورته پرایویټ مکړلو. فور ایگزامپل دلته ما څه وکړلو، ما ولیکلو انټیجر پرایویټ ویریبل، او دغه کې ما څه واچلو لیټس چې دا ډیټا مو کې واچله. اوس دلته ما سره درې وړه قسمه ایکس سپیسیفایر لاندې ډیټا ممبرز دي. زه غواړم زه دا ډیټا ممبر څه کوم، یا څه اپریشن په وکم، یا ډسپلی کوم، پرنټ کوم. ما څه کړی، ما لاندې یو ډیرایو پروټیکټډ کلاس واخیستو. څه ډیرایو پروټیکټډ کلاس ځکه چې ما دلته پروټیکټډلی د بیس کلاس نه انهریټ کړی یا ډیرایو کړی دی. په دغه کې ما څه وکړلو، د پیرنټ کلاس چې کوم پبلک او پروټیکټډ ډیټا ممبرز دي دا به کاپی شي په کوم نیچر سره، په پروټیکټډ نیچر سره. او پرایویټ موږ سره په بره کلاس کې شته، خو لاندې دا نه شو سکاله، موږ دا نه کاپی کیږي. موږ څه وکړلو، موږ د پیرنټ کلاس د ډیټا ایکسس کېدو لپاره، چونکې دا موږ سره ډایرکټلی نه ایکسیسیبل، دغه لپاره موږ د ډیرایو کلاس یو پبلک میتھډ واخیستو. پبلک میتھډ هم واخیستو. په دغه پبلک میتھډ کې دننه موږ څه وکړلو، د کوم د ډیرایو کلاس کې دننه موږ سره پبلک ویریبل دی چې دلته بیهیو کوي لایک څه پروټیکټډ کنه. ور نامای څه دا پبلک ته، چونکې دا پبلک او دلته په نیچر څه دی، په نیچر پروټیکټډ دی. دا پروټیکټډ ویریبل دی خو په نیچر څه دی. دا اصل کې پبلک دی په پیرنټ کلاس کې، دلته موږ سره څه دی پروټیکټډ دی. دا موږ سره په پیرنټ کې پروټیکټډ دی، دلته پروټیکټډ دی. دغه کزه تاسو ته دا پبلک ویریبل وخوم چونکې دا موږ سره پروټیکټډ دی. کدا موږ پبلک اخسته وای دا، نو دا ډیټا به موږ سره ایکسیسیبل وای انسایډ دلته. موږ چې وکړلو، موږ یو سب ډیرایو کلاس واخستو. سب ډیرایو کلاس هم واخستو. دا موږ د څه شي نه ډیرایو کړلو، دا چې کوم پروټیکټډ ډیرایو دی دغه نه. او دا موږ څرنګه کړلو، ډیرایو کړلو نه څرنګه ډیرایو کړلو، مطلب چې دا سب ډیرایو کلاس موږ سره څه دی، دا موږ پبلیکلی ډیرایو کړلو. بلم پروټیکټډلی ډیرایو کړو، دا هم پبلیکلی ډیرایو کړو. چې پبلیکلی ډیرایو کړو موږ سره څه وشي، د پیرنټ کلاس چې کوم پبلک ممبر دی پبلک کاپی شي، چې پروټیکټډ دی پروټیکټډ کاپی شي، پرایویټ کاپی کیږي نه. نو پرات څه دی، یو ممبر فنکشن دی او دا پکې دا ممبر چې کوم موږ سره میتھډز دي یا دا ویریبل دی، دا ویریبل په نیچر پروټیکټډ دی. دا میتھډ څه دی، په نیچر پبلک دی. دا میتھډ موږ سره څه پبلیکلی به کاپی شي، او دا دوا چونکې نیچر چینج شوی پروټیکټډ دی، دا پروټیکټډلی کاپی شي. لاندې زراغلم په د ډیرایو کلاس کې مو څه واستو، یو فنکشن مو واستو وایي ډسپلی. په ډسپلی کې د پیرنټ کلاس چې کوم موږ سره ویریبل دی، چې دا چایلډ چې کوم موږ سره پروټیکټډ چایلډ دی، په پروټیکټډ ډیرایو کلاس کې د موږ سره پروټیکټډ شوی دی. او پروټیکټډ خو دلته موږ سره راتلای شي کاپی شول، چې کاپی شول نو موږ ډایرکټ نه ایکسس کوو، بلکې د ډسپلی فنکشن په تھرو ایکسس کړي. او چې کوم د بره کلاس میتھډ دی دا پیرنټ کلاس والا، دا چې کوم موږ سره د ډیرایو دی، دا زه ډایرکټلی کالکالی شم. څنګه کالکالی شم، ځکه چې دلته ما پبلیکلی انهریټ کړی دی. ګوره دلته دوه قسمه ممبرز دي، یو ممبر فنکشن دی، دا څه دی پبلک دی کنه، او دا خپل میتھډ دی. دویم دا چې په دغه کې ډیټا ده، دا موږ سره ډیټا ده کنه، دا دوه قسمه ډیټا ده. دا کوم قسم ډیټا ده، دا پروټیکټډ ده. څنګه پروټیکټډ ده، ځکه چې ما پروټیکټډلی انهریټ کړی دی. نو که زه وغواړم چې زه دا ډیټا او دا میتھډ کاپی کوم یو کلاس ته، دا به هلته کاپی کیږي چې زه څه وکم، زه دا پبلک کوم. چې پبلک ما کاپی کړو نو په پبلک کې میتھډ پبلیکلی کاپی شولو، او چې کوم موږ سره ډیټا دا ډیټا پروټیکټډلی کاپی شوله. نو دا میتھډ چې کوم دی دا زه ډایرکټلی کالکالی شم. ګوره ډیټا مو د میتھډ په تھرو باندې کال کړله، دا چې کوم میتھډ مو ولا جوړ کړلو، سلام ولا میتھډ جوړ کړلو،
ځکه چې دا مو سره پروټیکټډ ډیټا ده. پروټیکټډ ډیټا د ډیرایو کلاس په پبلک میتھډ سره کال کېدای شي، آوټسایډ دی کلاس په مین فنکشن سره نشي کال کېدای. زه به دلته شی وکم مو چې د کومې موږ سره ډیرایو کلاس ته د ډیرایو کلاس یو آبجیکټ مو جوړ کړلو، په دغه سره مو د ډیرایو کلاس شو فنکشن کال کړلو. دلته موږ سره شو فنکشن شته کنه دا. اوس که دغه کې خیال وکړي دا دوه ډیټا هم ده، دا دوه ډیټا موږ سره که پروټیکټډلی دلته مو کمنټس کړي بیرته ته ختموم. دا که مثال په تور باندې موږ سره پروټیکټډ نیچر نه وي نو دا خو به کم از کم موږ سره شی وشي اکسس شي، دا بیا هم پروټیکټډ ده. خو چونکې نیچر په پروټیکټډ کیورډ پروټیکټډ شوی دا به موږ له شی راکوي، دا به موږ له په دغه ایرر راکوي. دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې که څه مساله پکې دا شی وکړلو، دا پبلک ډیټا یې وخاله چې دا زه نشم اکسس کولی، حالانکې دا خو پبلک ده. څه نشي اکسس کېدای ځکه چې دلته علماء په د ډیرایو کلاس کې نیچر په دغه باندې چینج کړی دی. دلته دا پروټیکټډ دی، چې پروټیکټډ دی نو د دغه ډیټا اکسس کېدو لپاره به زه دا میتھډ استعمالوم. دغه میتھډ لپاره به زه شی وکړم دا چې کومه دلته مو دا کمنټ کړې وه دا به زه بیرته کمنټ کړم، راغلم دا مې شی کړو دواړه مو کمنټ کړل. اوس دا ډیټا مو سره الریډي په شو فنکشن کې مونږ کتلې که نه، زه به دلته راشم دا به ریکمپایل کړم. ریکمپایل مو کړلو، په ریکمپایلیشن کې مونږ سره دغه څه مسله نه ده، وارننګ ورکوي، وارننګ څه مسله نه ده. دا نه علاوه چونکې دا بره کومه پروټیکټډ ډیټا وه مو پبلیکلی کاپي کړله، چې پبلیکلی کاپي کړم نو د پیرنټ کلاس چې کومې مونږ سره پروټیکټډ ډیټا وي هغه پروټیکټډ راشي، چې پبلک ډیټا یې پبلک راشي. نو دا پروټیکټډ ډیټا به مونږ سره په دغه ډسپلی فنکشن باندې مونږ ډسپلی کړو. دا نه مرن کړو چې رن مو کړو دا مونږ انسایډ چې کومې مونږ سره پروټیکټډ ډیرایو کلاس ته پاخ کې دا ډیټا اکسس کړله، او دا چې کومې مونږ سره دا سب ډیرایو پبلیکلی مونږ کوم کلاس ډیرایو کړلو په هغه کې مونږ اکسس کړه. دلته دا نیچر کې شی ده پروټیکټډ ده، دلته مونږ پبلیکلی کاپي کړله، چې پبلیکلی کاپي کړه نو نیچر به یو ما په شی وي پروټیکټډلی، ځکه چې مونږ سره په پبلک انهریټنس کې چې کوم قسم نیچر د ډیټا یا ممبر وي هغه نیچر سره کاپي کیږي. په پروټیکټډ کې چې کوم نیچر یې پبلک وي په پروټیکټډ نیچر کې کاپي کیږي، او په پرایویټ کې مونږ سره شی کیږي که پروټیکټډ وي که پبلک وي دا په پرایویټ نیچر کې کاپي کیږي. نو دا مونږ سره اگزامپل و چې مونږ ته کلیر شي د پبلک د پرایویټ او د پروټیکټډ انهریټنس په منځ کې دا مین ډیفرنس. نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.